زړه د غمونو علاج خیراتونه دي. یو سړی خپئ که نه نو ګولۍ مه خورئ، خیراتونه کوئ. بس ډوډۍ قطره راواخله او دروازه چاتو اغله ورکه، او یا یو کیلو غوښه راوړه او ماښام کې جومات ته راوړه، تا ته به پته ولګي چې ستا ټول غمونه به ختمي. په خیراتونو کې بل ثواب دا دی چې سړی د هلاکتونو او د آفتونو نه بچ کیږي. په خیراتونو کې بل ثواب دا پیدا داده چې قیمت کې د مسلمان سوره دا به صدقې، ذل المؤمن یوم القیامت صدقته. او حدیث کې دا راځي، وہ کسان د عرش د سوری لاندې وی، یو هغه سړی چې په خیر لاس صدقه کوي او ګس لاس ته نه خبرېږي. او په صدقاتو کې بله فائدہ دا هم ده چې د مینې محبت معاشره جوړیږي، ځکه چې د کلي مالداران په غریبانو خیرات کوي نو دا غریبانو ته دعا کوي چې دا ښه سړی ده، ځکه چې موږ سره مړ نه تړلو وي، موږ تیار یو. او چې کله سړی مالدار یو خیراتونه نه کوي، د کلی ټول غریبان خپئ چې کله مړ شي جنازې لم نه ځي، د موږ سره څه ښه کړي دي، په موږ څه ژوند تیر شو، او ده چې د ځان نه مار جوړ کړو یو روپۍ نه ده را کړی. نو د محبت فضا جوړیږي چې د کم کلی مالداران سخیانی. او بله فائدہ دا ده چې موږ ته به دعاګانې کوي. حدیث کې دا راځي، دا ډېر ناشنا حدیث دی او ډېر صحیح حدیث دی، چې هره ورځ دوه ملائکې راځي او یو ملائکه داسې دعا کوي چې یا الله څوک خرچې کوي خیراتونه کوي ته له عوضونه ورکوي، او بله ملائکه وایي یا الله چې کوم سړی ممسک دی او خیراتونه نه کوي او لاسونه جوخ نیولي، الله ته یې سرمایه تباه کړي. او ملائکې چې دي نو هغه ګوره ډېر پاک مخلوق دی، د هغې دعاګانې زموږ په شان د دعاګانې نه دي. په خیراتونو کې ادام دی چې الله به استعمال نه دیوالیه کوي، الله به د ډاکوانو نه بچ کړي، الله د تجارت د خرابېدو نه به دې بچ کړي، د زوال نه به دې بچ کړي، ډېرو شومانو باندې به عذابونه راځي او ته سخي سړی الله به تا بچ کړي. الله دې موږ کې د سخاوت مزاج پیدا کړي.